السلام عليكم مرحبا محترم اوریدونکو زده مردوز یم لجان بیا تاسو په خدمت کې حاضر یم او وروړي را په خونه سندره د تګوم د وسخان ممن شاعر وسخان ممن د خدای بخلی دغه سندره وا چې جنې کې ګرځي تور استر یې سره لاسونو کوچی بازار کې کوي سیرونو کوچی بازار کې مګر دا زه د ټولو مرګرو خاص کر د خان زمان ممن او د اصرار ممن په فرمایش دا زه غوم او کوم چې زمونږ نور مرګري دی لکه اسماعیل ملک اسماعیل هغه پرمایي دا سندره تا زه غوم زمونږ د یوټیوب چینل د زین الله جان ملنګ په نوم دی زما په نوم دی دا سبسکرایب کړئ او سره جوړ تر ټلی بٹن هم وهې چې زمونږ راتلونکي ویډیوګانې تاسو ته پسند راشي او ملګرو زمونږ د ټلیفون نمبر دی 0300 0300 597 597 394 394 8 1 2 3 4. Thank you.